السلام علیکم جی څنګه خیر ته بیتونه خدي واخص ژوند زندگی جی مونږ میچه والا د بنسو چنټای کو غنا اور دا اور د کسې میچه والا د تاسو ترنفرم مارکیټ والا مشران ته مونږ خصوصیت اغه د خصوص پیغام د ګور د مونږ یو ملګری پاس خطل دی او دا ګور وس چنټی کوي تاسو ته د ماړې بلو درو ګرځاوي چې تاسو مونږ بینو دومره ارزانه خلی دا تاسو ګر کسې دا کس دا ګور سمره خری کوي چې د میچه خالی پرواز خو کی د میچه پرواز به تاسو په موبایل کې لګ لګ به ښکاری ولې چې میچه اوس پرواز بند کړی دی یو نو وخت ټیم دی کنه او میچه خو داسې دی چې انسان نه هوښیار شي دی اور په دامن دی چې دی ډیر خواري محنت لګي دا فارم ګوري دا مونږ یخې دی دا مونږ ترز انټرویو ورکې دا تر نه فارم والا مارکیټ والا ته څه وایي ملګری پوښتنه کوي کنه تاسو ته مونږ مخکې ویلي وو کنه چې دا مچې کار چې دی دا ډېر سخت کار دی اور خصوصیت مونږ سره تعاون کا وای تر نفرم مارکیټ والا سره گزارش دی او دلته چې اوس اوبه راشي یغ به څوک ذمہ وار وي یغ مونږ ذمہ وار یو تاسو کې بینه په سو خلې په 40,000 35,000 په من نه د خدای ظالم ما نه خدای ظالم دومره ظالم څنګه یی تاسو خدای نه ډریږي ریال چرته لاړ یا بینه خو هغه څه خرڅېږي تاسو بې ایمانی نه کوي خدای ته جواب نه ورکوئ تاسو وکه قسم خدای ته جواب نه ورکوئ تاسو اور مکس بیکار کے بھی نم تاسو پہ مکس کا وے یا مونگ تاسو پی جنو نا تاسو ٹول بزرگان یا مونگ پی جندائی نا بے مونگ والی وچی نا دا بزرگان دی خم پی جنو غٹ غلا گئی ہے غلا ہم احساس لری کنا مونگ نا کی مطا خری آلتا ملاوٹ کا وے آلتا سکا وے تاسو ایمان دے کنا مونگ سر خدا کارونا ما کا وے مڑا ہاں دا گوار آلتا مچیم کمزوری دا کے بھی نم ہونے کی اور سی خرس سر سی فائدہ ہوشی پھر بھی تاسو فائدہ نشتا خدا تاسو ته دیت وکړي خری نه درته کوم ولې مخ خری ډېر سخته لګي او خری چې څوک کوي یخ د خپله خدای په څه ورته وراچوي دا ګورې دا اسانه کار دی دا ورته وګوره اسانه کار دی دغه یو نم تر نفرم یو یوم تاجر راشه دا کار وکوي بیا زه تاسو نر منم دا کس وګوره خولې نه چت پت دی مونږ خوله ته وکته کنه دومره احساس نه لري تاسو مسلمانان نه یې دا کارونه ګوره دا میچه ګوره د مره جنې په ټیم باندې مونږ نه لګولې ده دومره خواري کوو دا یو خلې دا لګه خا دا کمزوري خودي خو بیا هم خا دا گزاره کوي اوس دا ګوره دا لګه گزاره کوي گزاره مطلب گزاره او د شپې ګو بشکې کې بینه وو کې د پټۍ او تاسو 30,000 روپۍ واخلې مونږ 4-5 لاکھ روپۍ خرچه کړی نه بیا مونږ ته څه پاتې شي ها خټوډیانه پکې ګرځي خا خو کوي الک اپ خے بچاوا خا ورے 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 سعید جڑ گیا ترنا فارم والا خدا پاک تستا دے تو کی ال تے میٹنگ روان ہو یس را مونگ ہو کو یخ پ بالکل حمایت کے مونگ خبر اوچ دو چا ڈر خ میٹنگ ہو تے نے میگی دا تاجر پ خلاف خو تاجر انسانیت ختم دے مڑا انسانیت چرتے دے قیامت خدا سے نہ راضی کنا انسانیت ختم شی قیامت براشی ہو دا خو نام مسلمانان دی نموس کا وا تسر احساس دی بل مسلمان نه انسان حقوق قلم نه معاف کیږي او تاسو بے ایمانی شروع کړی دا مړه دلته لکان وای چې موږ ته 20,000 روپے تنخواہ راکا وای نه خر سر نه ورکو چې کی بینه 20,000 روپے نه خرچیږي اور پالوس والا اوس په 2,000 روپے من دے تو وګوره دا احساس دی تاسو هوندا ګوره تاسو مر بخاری لګیا دا ورته وګوره تاسو ورته وال غړې دا تجربه ها بس صحیح ہے دغم گھٹ گھٹ زیادہ درتا اگڑی.